د دې مادي خلقو د لاسې اورز اوسه د دې مادي خلقو د لاسې اورز زب قاتل د خپل احساس جوړېګم د زړه له حق کې می خوندې کړو ارمان ما به وایې ستا به لباس جوړېګم او پاتل حقیقتونو بخلاسی گو پاتل حقیقتونو بخلاسی گو دا خبر دا تاویل ند قیاس تا دا انسان نلر مزه ملا جانا دا قرآن مخاطبا یوحنا ناستا دا پویکا دا خاپیرو چی می سلام کرده ده د کوی کاپ د خاپیرو چې می سلام کړی دی ورپسې ویر می یې ملګرو هر ماښام کړی دی او ته شاه جهانا تاج محل باندې نازېږي سلام ته شاه جهانا تاج محل باندې نازېږي سلام موږ په ګډو ګډو زړونو کې قیام کړی دی ته شاه جهانا تاج محل باندې نازېږي سلام موږ په ګډو ګډو زړونو کې قیام کړی دی او جاوید سے چه خیال مادی شی روحانی تاثیر بسنگ مومی چه خیال مادی شی روحانی تاثیر بسنگ مومی استا دل ابزون دی جوڑا زک ابحام کرده ده دو سنی دور انسان که طول رنگونشتا ده دو سنی دور انسان که طول رنگونشتا ده ده بوده تال تده ارمان چرد بام کرده ده او دقا اخیری شیرونه چه ویر نکو خاندما جڑا بستے نشم ویر نکوم خاندما جڑا غستے نشم زد یو بشر دمخ کلا غستے نشم اور روحان سے بسر کی دے احساس میں سینہ کے مشتغل دی بسر کی دے احساس میں سینہ کے مشتغل دی دم پا دم میسی زد رسا غستے نشم اوستا پتیارو واقت دے تتیارو لرنا واقلا ستا پتیارو واقت دے تتیارو لرنا واقلا زخبل رنا یا مرنا غستے نشم او تل پلی پیتری سیڑن اخبل خالق ترسم تل پلی پیتری سیڑن اخبل خالق ترسم دیر کم و تبرشم بکا غستے نشم او دایو شیر شاگردانو تا ڈالے چی ما آب حیات پا یو گلمهی کی لیدلی ما آب حیات پا یو گلمهی کی لیدلی افسوس چه سکندری یا مدا غسته نشم اوز دا نزاکت دا سی مقام باندی اولاریم اوز دا نزاکت دا سی مقام باندی اولاریم زبر بدلوم دا کچا غسته نشم ما دا مین دا سی دوامی کردار جو کڑی ما د مینې داسې دوامي کردار جوړ کړی فنا کشم ارمانه فنا غستې نشم ډېره